نظران قدرمند امید لرم تاسو به ټول ټیک ټاک یې قدرمند دې ویډیو کې تاسو سره شیر کوو کرولا جی ایل آئی 1.3 لوکیشن دې بونیر ڈیمانڈ پرائس دې 18,90,000 روپے ماڈل دې 2012 د گاڑی ڈسکرپشن او کمپلیٹ ڈیٹیلز او د اونر کانٹیکٹ نمبر تاسو سره شیر کوو خو هغه نه مخکې د گاڑی پکچرز لرازو جی تاسو کتای شي سلور کلر کې دې کرولا جی ایل آئی 1.3 2012 ماڈل ډیر بیسٹ کنڈیشن دے جی خ کنڈیشن دے دا گاڑی پکچرز نہ ڈیر کلین معلومی گی جی خو تاسو کم کانٹیکٹ نمبر اوس موږ تاسو سره شیئر کوو اغه باندې دا آنر سر رابطہ کولای شئ دا ویڈیو پورو گورے چی دا گاڑی دا کنڈیشن چی رہ تاسو ته پورو واضح شی جی تاسو کتے شئ جی ایل آئی 1.3 2012 ماڈل لوکیشن ڈسٹرکٹ بونیر ضلع بونیر لوکیشن دے جی جی ان سائڈ ویو تاسو کتے شی بیک سائڈ سیٹس باہر نا جی جی رازو ڈسکرپشن لا ڈسکرپشن کے دیو لکھی چے ٹویٹا جی ایل آئی 1.3 ماڈل 2012 لاہور ریجسٹرڈ دے جی سلور کلر اوریجنل پیٹرول ہوم یوز دے 92 کلومیٹرز ڈریون دے 92 کلومیٹرز چلے دلے دے ٹو پیس سپرے پیول مائلیج اوکے انجن اوکے لوکیشن بونیر ڈیمانڈ پرائس دے 18,90,000 روپئے واٹس ایپ اور کال واٹس ایپ نمبر ہم دے جی اوتا سو پی کالم کال ہے 0315 94 85 332 0315 94 85 332 دا اونر کانٹیکٹ نمبر دے انعام بادشاہ دا شیئر کرے دے جی تاسو دوسرا کانٹیکٹ نمبر بان دخ چکم تاسو سر شیئر کو دے بان رابطہ کولے شی جی کسو کے انٹرسٹ دی دے گاڑی کینو تاسو خپل ڈیلنگ دا اونر سر با دا کانٹیکٹ نمبر بانی کولے شی ڈیرے ڈیرے مننا دلو اللہ پامان پا